اختر د خوشحالو نوم دی ځکه چې دا د الله تعالی لوی انعام دی ځکه ورته هر انسان د ورځ په تمه وي او کله چې هم د اختر ورځ ومنځل شي نو بیا خلک د سیل لپاره مختلف سیمو ته تګ کوي چې پکې د صفات شانګلې او د کومراډ ګلورینې سیمې د ذکر وړ دي ولې د ملکن سرخار بړخیله د سیلانیانو د دمې ځای دی او دلته خوراک کول د سیل برخه وي ځکه خو سیلانیان تګ کوي د سجای هوټلو ته چرګان په لختو کې لګېدلي لوګي اوچتیږي او جی تیاریږي مزیدار بلوچی سجی دا سجی چې در ماشاءالله ډېر زبردست په ښه طریقه سره په روایتي طریقه سره پخیږي مونږ هم د سجی لپاره دلته رالو څه میلمانه راغلي وو د ښکتنداغو سره دلته رالو نو سجي مونږ وخوړل نو ماشاءالله ډېر زبردست ده ډېر مزدار ده او د اختر ورځ ده چې یو سجي شي مزداره شي او بل ورسره ملګري راشي هغو سره یو ځای وخورو نو بیا د هغې خوند چې دی یو په دوه شي نو سجي چې کومه ده اصل کې دا د غوړو د مسالې د هر شي نه پاکه وي او صفایي او د هر شي خیال هم دلته ډېر سیادلې کېږي ډېره مزیداره نو موږ په خپل هم خوښوو لکه مطلب د بیمارو د هر شي نه صفا کلیر راځي دا د دې ملکن یو ښایسته سوغات دي او الحمدلله دا مخ په وړاندې روانه ده او ډېره مزیداره ده چې د دې اور په تپ پخېږي دا څه داسې دې له غوړي مساله موږ نه ورکوو نور څه او صرف مالګی او دغه تور مرچه او دڼیا او زیره ده او بس هغه وله ورکوو په نور د اور په تپ پخېږي په دې کې هېڅ قسمه غوړ او تیل میل دې کې نشته چې دا څوک کومراډ ته ځي یا کالام ته ځي یا سوات یا دې ځایونو ته څوک راځي نو د دوی بغیر د سجای د خوراک نه بغیر نه ځي د سجای خوراک په هر موسم کې خوند کوي خو ولې د اختر په موقع د دې ځانګړی خوند وي او بیا د دې نه زړه صبرول څه آسان کار نه دی په قیمت ضرور ګرانه ده خو ولې بېحده ذایقه هم لري تیاریږي هم بغیر د غوړو نه په روایتي طریقو د اختر په موقع خلک د سیل سره ښه خوراکونو ته هم پاملرنه کوي او بیا د بلوچۍ سجای خوراک خو د خلکو د سیل مزه یو په دوه کړي بړخیله کې دا وخت په هوټلو د سیلانیانو لوی رش د اختر رنګینۍ برسیره کړي دي د کومې سره چې ځایي خلکو ته د روزګار ښه موقع هم په لاسو راغلي عمران دریاب خیبر نیوز بټخیله مالکند